نن د افغان ملي حکومت د ملي والی حکومت اجرایوي رئیس د یو پلاوی په مشرۍ د ایران مرکز پلازمینې تهران ته سفر وکړ. اجرایي رئیس ډاکټر عبدالله به د ایرانی چارواکو سره د افغان کډوالو پر ستونزو او همداراز د هغوی د تعلیم د زده کړې په اړه هم خبرې وکړي او تر څنګ به یې ځینې موافقې هم لاسلیک کړي. عبدالله به د چابهار له بندر څخه لیدنه وکړي او همداراز د دغې موضوع تر څنګ به د ایران او سعودي پر اړیکو هم له خپلو درنو میلمنو سره بحث او خبرې وکړو. د خبرونې میلمانه دی راسره استاد ګل محمد لقمانی روح الله لال پروال صاحب چې هغه تر اوسه نه دی راغلی. ستړي مشئ، په خیر راغلی. تشکر، ډېره مننه کوم. ده درنو لیدونکو، زه حافظ الله علی خیلیم او تاسو د نن خبرې خپرونه ګورئ. ښاغلی لقمانی صاحب، کره شو دې ته لومړی چې د اجرایوي رئیس سفر په داسې مهال چې د دواړو یو خوا نه د ایران او بل طرفه د سعودي عربستان ترمنځ ترینګلتیاوې تر دې حد رسېدلي چې خپلې ډیپلوماټیکې اړیکې شلولې دي، په داسې مهال کې د اجرایوي رئیس سفر څومره اغېزمن او ثابتېدلی شي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. تر هر څه لومړی تاسې محترم ورور علي خیل صاحب، ستاسې تخنیکي همکارانو او ستاسې د تلویزیون نه چې موږ څوک وینې وطنوال ټولو ته د زړه د اخلاص نه او د کومې نه خپلې نیکې هیلې او احترامات وړاندې کوم. وروسته مې ستاسې د پوښتنې په اړوند باندې عرض داسې دی چې په دې خو موږ پوهیږو چې په دغه موجوده وضع او دغه حالت کې چې دا موږ قرار لرو د یوې خوا نه د افغانستان د صلحې دپاره داسې پایدار صلحه چې هغه دوامداره وي او په دې ملک کې د جنګ د جګړې ځای ورورۍ ته امن ته امنیت ته پات جوړ شي، د دې دپاره هم هلې ځلې روانې دي. او د پاکستان لوی درستیز یا پاکستانیانو په مجموع کې دې ته علاقمندي ښودلې ده او د دې دپاره د خلکو سره امیدونه هم پیدا شوي دي. دا حالت او د بل د خوا نه چون ایران هم په سیمه کې او په دغه منطقه کې د موږ ګاونډی هیواد دی او سعودي عربستان ته چې د اسلامي نړۍ یو معتبر هیواد دی او ځان د اسلامي نړۍ په مشرتوب کې راولي او د هغوی چې دی په هغه اقتصادي ملحوظ باندې د اقتصاد د مخې نه بډای او ثروتمند آباد ملک دی، نو د دوی په دغه موجوده حالاتو کې د افغانستان د صلحې د پرمختګ دپاره او د یقیني کولو دپاره او د دې د نهادینه کولو دپاره د دوی مرستې او همکارۍ د افغانستان د ملي یووالي د حکومت سره ډیر اړین او ضروري دي. خو په همدې منظور او په همدې ملحوظ باندې چې د افغانستان د ملي یووالي د حکومت اجرایوي رئیس محترم ډاکټر صاحب عبدالله ایران ته تشریف وړی دی، اما پاکده باندې او ما پاند باندې دا یو بهترین فرصت او وخت دی چې ډاکټر صاحب د خپل خیرتمندانه پوهې نه د افغانستان د موضوع قوانینو په رڼا کې د ملي منافعو ته په کتنو باندې او د دې ملک ته د سهولت او د اسانتیا او د امن د راتګ په خاطر باندې خپله خبرې داسې عیاري کړي او داسې برابرې کړي چې د هغې په وسیله باندې وکولی شي د ایرانیانو هغه کړنې دا جلب او جذب کې چې تر څو د موږ سره د افغانستان د بقا د افغانستان د پایدار صلحې د افغانانو د خوشحالۍ په دغسې یو حالت کې به افغان پلاوی په دې وتوانېږي چې هغوی چې په داسې یو سیاسي کړکېچ کې له یو خپل ګاونډي هېواد سره ښکیل دي د هغوی قناعت حاصل کړي، هغوی به په حوصلهمندۍ د دوی خبرو ته غوږ کېږي؟ علي خیل صاحب، اصلا خبره دا ده چې دا خپله د ډاکټر صاحب په پوهه او د ده په دې وطن ته په وفاداری او صداقت باندې او هغه مسؤلیت باندې چې دی د دې ملت او د دې خلکو په وړاندې لري، دی باید دا حالت عیارو برابر کړي. دی باید خپله وسه او خپل توان د خپلې پوهې په اندازه کې د ملي منافعو په نظر کې لرلو سره او د صلحې د راتګ دپاره دی باید اړینې هلې ځلې وکړي. دلته مهمه موضوع د نور موضوعات تر څنګ د کډوالو شتون دی په ایران کې او د هغوی د تعلیمي ستونزې په اړه باندې هم خبرې کول دي او د چابهار د بندر لیدنه هم ده چې دا مهم موضوعات دي او ځینې موافقې به هم لاسلیک کړي. د دې تر څنګ که وګورو سعودي هم په افغانستان کې پراخ نفوذ لري او ایران هم پراخ نفوذ لري، په یعنې دا محل دوی کولی شي چې ایران ته یو قناعت بخشه خبرې وکړي تر څو هغوی په سوله کې او د افغانستان په روان
کرکیچ کی دفعه لفاره حالی زلی وکی؟ علی خیل سب اما پا انداو پا قیده بانده ڈاکتر سب چه پا دی خپل دی دوادیل که پا دغس حساس وقت ایران تا تاگو تی آگوی بلن منل دا اماغ مجبوریتون و مکلفتون و مسئولیتون دی چی دوی دی انتخابات و پا وقت دی ملت سروادی کرد او وس دا موقعی را ورسیده دوی باید دوی مکلفیت تی دوی دی ایمانی و وجدانی و وزیپوی مسئولیت تی چی دوی باید پا ایران که دی ایرانی مشرتابه سره حاغ چه تر سره که چی دیاغی پا وسیله بنده دی افغانستان دی مهاجر و یاغ پنا خستون که چال تا پنا اووسی گی اغیزه که اووسی گی کدوال دی اپراته دی دی آغوی اولادون چه آینده دی آغوی دی تعلیم و دی تربیه دا چه آغوی پا شکل بنده چه لازم دی و دی یوشته می صده تقاضا و غختن دا دی دوی دی تعلیمی اسانتیا و دی پارا باید حالی زالی و که او دی ترچنگا دی چه بحار چه آغا بندر منگ تا دی تجارت دنی مخینا دی پاکستان یا دی کراچی نا داغ چو چند دمین تا معاصر و خده تاثیرناک ده لاره لنده ده یعنی ده سفر اقتصادی بوله اقتصادی بولم سیاسی بولم پا طولنیزی چارو که دی مهاجرین و پا تا پا لاسرسی که یاغو تا دی خدمات و پارزه کولو که بهترین چانس ده خوو چی دوی دی دی چانس نه ده او دی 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 سفر ملگری خپل درایت او خپل مسئولیت پا زیکی او دی افغانان و دی غختون و دی پارا داغس خدمات وراندی کی یا داغس کارو نوی کی چه ایرانیانو توجه زان ترا جلب دیر منا نکو کاغلای لالپروال سیب ستری مشایی پخیر آرلای لالپروال سیب رازو لکسنگا چه لخمانی سیب یادو نوکرا چه داغ سفر هم اقتصادی دای هم سیاسی دای او ترسنگ اجتماعی او دا کدوالو پا برخ که داغی دستونزو دا حال پا مخا دای او گتور سفر دای پداس یو حالت کې چې ایران او سعودي سره ترنګلتیاوی بیخی حد ته رسیدلی دی کوم مثبت پایلې باور لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم اجازه راکړئ چې د تلویزیون محترم لیدونکو تاسې استاد ته ټولو ته سلامونه ونه کې هیلې وړاندې کوم دا نننی بحث چې د ایران نه پیل شوی دی ډېر ښه بحث دی او دغه خبره مستقیما ارتباط لري د سعودي عربستان او یا د خلیج د هیوادونو د هغې فیصلې پورې چې دوی دغه د خلیج هیوادونو نظامي شورا جوړه کړه څلور دېرش هیوادونو په شمول باندې او دغه شورا به اثرګزار اوسېږي په افغانستان او پاکستان او د دې په شان باندې ورته هیوادونو کې چې هلته د القاعده او یا د هغه کسان چې تخریبی اعمال سرته رسوي د دوی د ځپلو په ارتباط باندې دغه د خلیج شورا ایجادېدل په خپله باندې د ایرانیانو په روح او روان باندې یو منفي تاثیر لرلی دی او درلودلی هم شي او دقیقه ده چې ایرانیانو او عربانو د دې نه مخکې د سوریې په مسله کې هم دوی سره مختلف نظرونه درلودل نه تنها چې نږدې به نظر نه بلکې د یو بل په عزت باندې عمل سرته رسولي یو د سوریې د بقا او د بل د سوریې د چاکو او شرواکو د محوه کېدو د منځه تللو په ارتباط باندې دوی هلې ځلې ته تلاش کړی دی تر څو پورې چې د دوی سیاسي او اقتصادي غوښتنې او مطالبې په دغه کې په سوریې کې سرته ورسېږي دا چې په سوریه کې ډېری خلک شیعهګان دي نو د دې په خاطر باندې ایرانیان ډېر زیات علاقمند دي د دې چې په سوریه کې دا خلک په قدرت کې پاتې شي او په دغه نږدې تیرو څو میاشتو کې د روسیې عملیات په سوریه کې یو عامل همدا و چې د ایرانیانو د دغه ادعایې نه په سوریه کې دغه وکړي دفاع او ملاتړ وکړي او بله خبره دا و چې روسان هم خپل ځان ته متوجه وو او د دې په خاطر باندې چې خپل ځان یې سترت خوا کړی اوسېږي د پردیو د یرغلونو نه او هر هغه خطرات چې د اروپایي او غربي دنیا نه دوی ته متوجه وو د دې په خاطر باندې دوی دغسې په داسې مهال کې د عبدالله سفر ایران ته افغانستان ته څه ګټه لرلی شي؟ اوس دلته دغه اوسنی سفر چې ډاکټر صاحب عبدالله کړی دی دا په اقتصادي لحاظ باندې چون د چابهار د بندر افتتاح به وي او کیدای شي دغه چابهار بندر چې د هند مملکت د اتیا میلیون ډالرو په ارزښت باندې په دې وطن کې جوړ شوی او دا دې په خاطر باندې چې افغانستان ته د پاکستان په مقابل کې یو بدیله لاره پیدا کړي دې تجارانو لپاره
او هند افغانانو سره مستقیما وصل شو هغه اموال چې د هند لار نه افغانستان ته راتله او د یو عالم مشکلات او تکلیفونو سره مخامخ او دغه یو ساده مثال د افغانستان کې د پارلمان د ودانۍ افتتاح و چې دغه ودانۍ تقریبا وکالات کاله وزن د دې اموال په دې لاره کې دغه کېدل دوامدار شکل باندې ماتل کېدل نو په دې خاطر باندې چې د افغانستان سره نږدې روابط ولري یو نږدې اړیکې ولري د چابهار بندر باید افتتاح شو دا په اقتصادي لحاظ باندې هم ایرانیانو ته هم هندیانو ته هم افغانانو ته دغه لري ده ارزښت لري ولې هغه څه چې زه ته ویره لرم او تشویش لرم هغه دا ده چې دلته به ایرانیان د دې هڅه وکړي چې زمونږ په چارواکو کې مسؤلینو کې چون بې د هغې نه هم زمونږ دغه دولت یو متحده شکل لري او داسې نه شي چې خدای ناخواسته لکه څنګه چې داسې علایي مونږ ته په خپل ولایت کې داسې معلومیږي ننګرهار ولایت کې مونږ دغه ونیسو یو نمونه مثال ونیسو وګورئ په ډېر لنډ وختونو کې تاسې د دې شاهد وایي چې مونږ یو غونډه د وکیل صاحب فریدالدین خان مومند په دغه باندې په رهبرۍ باندې په ننګرهار کې یو غونډه لرله چې هغه غونډه د دولت په موافقت او په طرفدارۍ او د ظاهر قدیر په دغه باندې په مخالفت باندې دغه شوه جوړه شوه متقابلا د سپرډیر لندن زو کې د عائشہ باندې یعنی تاسو په دې نه سې چې ایران هڅه کوي چې په افغانستان کې په لوړه کچه خپل نفوذ پیدا کړي دقیقا لکه څنګه چې پاکستان په دې وطن کې دغه درلوده اثر نفوذ درلوده ایرانیان هم د دې پر علاقه مند دي چې په افغانستان کې لکه څنګه چې د جهاد په وختونو کې دغه تعداد مخالفین چې په ایران پاکستان کې پاتې شوی دی یو وډلې په ایران کې هم پاتې شوی یو هغه یعنی دا داروان سفر هم د ایران دغه د دې په تاثیر نه وشيږي خای نه خای د دې سفر تاثیرات په دې ارتباط باندې دغه د امنیت شورا سلاکار هم شته په دې سفر کې څه فکر کوي منګ دایس وخت نه راځو وګوري زه اوس بیګاش پچې د تیر شو زه په یو ګروپ دوستانو سره ناستم او موږ دغه لیدنه کوله د فوټبال لیدنه کوله یو تعداد خلکو موږ ته وویل چې ولا ډیر افسوس دی تاسو ته په فیسبوک باندې راغلی چې موږ جمهور رئیس موږ اجرایه رئیس او یا نور دوی ټول دغه لپاره ناشتي د دې لوبې د لیدلو لپاره ناشتي وای ډیر افسوس دی او هغه په دې معنی باندې موږ ته هم د توهیني خبرې وشو په دې خاطر باندې تاسو په میزونو کې کېنئ چې غټه غټه خبرې کوئ او هغه په دې معنی باندې چې لا قانون د وطن د امنیت لپاره تاسو دې لپاره یو سات وقف نه کړ د وطن روانې هڅې ګورې لارګه هم د واستوالو د ځپلو خبرې کیږي دا په دې معنی نه چې دولت په قرار راسته نه ام دا خبرې کو دقیقا چې دولت خپل حالې ځلی کوي ولې تشویشونه هم شته زه به تاسو وایم یو خبره چې ډیره زیاته مهمه اومده دا او دا به دغه د اردو په پولیس کمانډي د اردو پولیس کمانډي ډیر منفی تاثیرات لري که په لنډ مهاله کې ونه لر په اوږد مهاله کې به دې تاثیرات تاسو وګورئ زمونږ جمهور رئیس یو خبره کوي دوی وایي چې د اردو یا د پای مسله او صفوفو ته دغه اشخاص او افراد چې راځي داوطلب راځي دا مونږه موږ ټول خاص کمالي چې داوطلب راځي ولې دې ته هم باید حرمت وشي چې د خلک خپل سر په لاس کې نیسي خپل سر د وطن د دفاع په خاطر باندې نظرانه کوي او دې لوکو ته راځي ولې دغه دې کې ښاغلی لال پروال صاحب دا چې موضوع لري لاندې شو د داعش موضوع یو بل د چې ایران د ځان لپاره یو خطر ګڼي حتی د ایران ځینو چارواکو ویلي و چې چیرته د ایران د پولو سره نږدې د دغه ډلې تاثیرات پیدا شي دوی به له هېواده بهر هم عملیات وکړي چې افغانستان په اړه باندې سخت غبرګون ښودلی و عبدالله به له ایراني چارواکو سره پر دغې موضوع هم بحث خبرې وکړي تاسو مخکې یادونه وکړه چې دلته ایران هڅه کوي چې نفوذ ولري ایران تر ډېره بریده په ډېره سپین سترګۍ باندې دا یو وار نه په لسهاو وار باندې په افغانستان کې په داخل د افغانستان کې داخل د وطن کې راغلي دي او د زموږ د تریبیونونو له په ډېره سپین سترګۍ باندې داسې ستورې خبرې کړې دي چاته د زموږ د جمهور رئیسانو دپاره زموږ د بشرونو دپاره نه چاته زموږ د عادي وګړو دپاره هم د اورېدلو وړ نه وي او دوی دوی د خپل حق ګڼي دوی د بهرنیانو د موجودیت نه په افغانستان کې په ویره کې دي دغه کله چې امنیتي قرارداد لاسلیک شوی دی او کله چې د بهرنیانو موجودیت په افغانستان کې د شتون د بدنې مشروعیت پیدا کړی دی
نو دوی دا وخت نه دغه لري تشویش لري چې مبادا په افغانستان کې داسې حالت رامنځته نشي چې ایران د خطر لاندې اثر دی چې افغانانو په ډیره سریع علاجه باندې په واضح الفاظو باندې دا خبر اعلان ایرانیانو ته ډاډ ورکړی دی حتی پاکستانیان ته حتی ټولو ګاونډیانو ته ډاډ ورکړی دی چې د افغانستان د خاورې نه وه زموږ په ګاونډیانو باندې هېڅ نه وه برید د خطر یا تشویش دوی ته دغه نشي ایجاد نشي ولې سره د دې ټولو خبرو هم امریکا او ایران ما او جامع شپږ نور هیوادونه د موافقې سره ورسېدل د اټومي لانجې پر سر باندې چې دوی به بندیزونه به پرې راکم شي په دې شرط چې دوی له اټومي حکم نه اټومي پروګرامونه نه لاس واخلي بل خطر په افغانستان کې دوی د ځان لپاره څه ګڼي چې دوی بیا هم لاس وهنه کوي خو ګورې کله چې د دوی په خوا کې افغانستان هغه هیواد چې تقریبا دیش تلويخ کله کېږي چې دا د خپل خپل ولیدل دي او دا بیرته د خارجانو په حمایت او ملاتړ باندې دا بیا یو ځل بیا په خپل ملي وځريږي دا په خپل ملي د دوی لپاره دغه ده د تشوش ور دي کله چې افغانستان باید منځوي وي افغانستان باید دغه سي وادونو مس کې سره دي چې ډېر تاسف باندې چې دوه هیوادونه زمنګ هم ایران هم پاکستان اسلامي وادونه دي زمنګ ګوندي وادونه دي زمنګ نږدې موږ د نړۍ نږدې دوست په حیث باندې دوی ته دغه کوم د خطاب کو او لاس مرتبشه د دوست په حیث باندې غزا ولې ولي دوی د پاره زمنګ شتون نه زمنګ ګدان دا دغه ور دي د سعودي او ایران ورستۍ کړکېچ ته په کومه سره ګوري د افغانستان په ګټه ده کله افغانستان په نقص ده په داسې حال کې چې دواړه رقیب هیوادونه دي دواړه په افغانستان کې نفوذ لري د اسلامي اړخ له نظره دقیقا موږ وایو چې ایرانیان زمونږ د پاره ډیر مفید اوسیږي د عربانو په مقابل کې او یا د خلیجانو په مقابل کې موږ ته ایرانیان عربان ډیر ایران مقابل کې هغه موږ ته مهم اوسیږي خو په هیڅ یو وجه باندې موږ نشو کولای چې د سیاسي سبغه یو ګوته د دغه مشورې ته ولګو چې دغه په دقیق ولې زمونږ د پاره دواړه د دې په خاطر باندې چې افغانستان اوس دغه حالت کې قرار لري چې دوی لاقران خپل بې طرفي باید وساتل شي او د ټولو خلکو سره متوازن برخورد ولري په داسې حال کې سعودي عربستان او افغانستان نه غوښتي چې په دغه څلور شي هوادونو کې د دوی نوم هم راغلی په رسمي توګه غوښتي چې په دغه ائتلاف کې لمون سره ګډون وکړي چې د افغانستان په دغه ائتلاف کې ګډون وکړي بیا به مخه مخکې هم همدغه سي یو مشکل موجود و په دغه تیر دغه کې سو میاشت کې همدغه عینه غوښتنه د افغانستان له شوې وه چې په یو ځل باندې افغانانو یا جمهور رئیس دغه موضوع تایید او په بل ځل کې بیرته دغه موضوع باندې خاوره واچولې یعنی بیخي خاموشي ور باندې اختیار کړه ځکه چې هلته ایرانیانو هم دغه غوښتنه درلوده پاکستان په ډېره حقاقي او دغه باندې هوښیاري او بیداری باندې ډېر زر دغه موضوع نه دغه شوه شاته لاړ او په هیڅ یو مسله کې د خلاتونه کړ افغانستان هم د دې لپاره هم دغه شو حالت کې د پکار دی چې موږ یو طرف نه پاره د غاربانو سره دغه دلرو د دوستۍ خیال لرو او بل طرف نه د خپل ګاونډي هیواد ایران نه هم موږ د یو ستر مجبورتونه لرو د هم سایتو په لحاظ باندې موږ مجبور یو چې اوس د پاکستان داچ پاکستان موږ ته د دوستۍ لاس راکړي او د دوستۍ د لا سره سره بیا هم په موږ باندې یو ولا مشکلاتونه د تجارت په لاره کې د دامنیت په لاره کې په نظامي لحاظ د ټول مشکلاتونو ته ځکړي دي موږ د ایران نه دغه یو دغه درو دي د غوښتنې او مطالبه درو چې بوس کې د ایران بوس لار نه موږ کولای شو د افغانستان ته یو سهولت یو رامش راولو په دې خاطر باندې موږ مننه کوو ښاغلی لفروزه لوخمانی صاحب لکه څنګه چې علال پورات صاحب یادونه وکړه چې ایران غواړي چې د خپل نفوذ په افغانستان کې لا پیاوړی کړي او د عبد الله سفر هم کېدل شي دغه خبري یو لامل هم وګرځيږي د دوی بدل عبد الله نه د داعش د خپل په اړه کې هم ځینې غوښتنې ولري یا به دوی ته ځینې طرز العملونه ورکړي چې په دغه طرز العملونه باندې دوی کار تر سره کړي کومه وګورو د سوریې په جګړه کې هم ځینې افغانان لګل شوي د ایران لخوا دغه موضوع باندې بم بس وشي علي خیر صاحب اصلن په ما په خبرو په مقدمه کې یاد وکړه چې ایرانیان او کاراباندیس د خلیج هیوادونو په مجموع کې یا بالخصوص سعودي دا خلک همیشه د خپلو اهدافو ته د رسیدو له لارې د خپلو پیسو په زور باندې او د خپلو امکاناتو په زور باندې په منطقه کې په ټوله نړۍ کې هغه خپلو اهدافو د تقویه او د رشد لپاره دوی هلې ځلې کړې او لاسوهنې کړې افغانستان کې دوی په افغانستان کې لاسوهنه اکثره هغه اوس مثال د طالبانو سپورټولو دوته پیسې ورکولو دوته تقویه کولو او دوته مثال د اماکنو د دفترونو خلاصولو او دي کې مشورې کول دا خو ښکاره خبره وکړه چې د افغانستان د خلکو یا د افغانستان دغه موضوع قوانینو
نه مخالفت او زیاته مثال وس پایپتی دا کی دا سی ویل کی د چ وس مثال د داعش د سپورټ د دې د پردې کې اسرائیل او خپل انګلستان او ایتالیا او خپل جرمنی او امریکا دا غټور حتی د مثال د باز خلکو د شنون کو د خانه ویل کی یا د دینی مفتیانو د خانه چې مثلا وس خپل داعشان د اسرائیل یو مصالحه او پاوز ده دا ټول مواردو کې دوی مداخله کوي ایرانیان په خپل وخت او په خپل وخت چې لاس رسیدل ته توان نشو د دوی بیس امده چې لاس ترځ نه دي ناس دوی د خپل اهدافو د تر سره کولو لپاره د مصرف په نامه باندې لاس غزول دي مثال دا وسم اکثره دا د جعفری پیټو پیروان چې دی په استله شیاګان دي د دوه تمویل کې سپورټ کوي او هغه ته غوښتنې کوي تر کومه چې ماته معلومات او ماده د رسانو نه اوریدلې دی او د وهانو نه مې اوریدلې مثال د ورلګو په ساحه کې لاس وهنه کوي د غزنی په ساحه کې لاس وهنه کوي او مقصد د مزار په ساحه کې لاس وهنه کوي په باندې دولت ولې پړه ورغون نه کوي دولت مخکې چې لال پروال سره په خپل خبرو کې وي چې موږ په دغه حالت کې واقع یو چې دلته د حکومت او نظام چې دی یو سره نه دی په دې نظام کې چې دا د وسره پچی دی یو تعداد چې مثال د ملي وحدت حکومت د ډاکټر صاحب عبد الله گروپ چې د پاغي کې همدغه خلک چې د ایران دوستان دي او د ایران سره مینه والا کلر او دغه د خوند تمویلي کې او دغه سره غلایق دي د عقیدې او د مذهب په بنای د جعفری فقې په بنا باندې دغه د گروپ کې وجود لري د سره شته یو ته دا نور چې هغه معتدل دي لکه خلیلی او یا مقصد دانش صاحب دا بیا چې د ډاکټر صاحب سره دي دوی خیالات او نظر دي محقق صاحب د نظریاتو سره یو څه اندازه توپیر لري نو په دې بنا باندې ایرانیان هم کوشش کوي چې خپل اعمال نفوذ وکړي په افغانستان کې او د افغانستان دغه موجوده حالت ته د دغه وزنه غلط استفاده وکړي تا په خپل خبرو کې مخکې داسې یاده وکړه چې مقصد لال پروال صاحب چې بیا د میډیا نه په ځینو متاسانیو کې من خپل د ایرانی هغه ډیپلوماټانو نه د افغانستان د خاورې نه د افغانستان د داخل نه د قلمرو نه د کابل د ښار نه داسې خبرې کولې د مایک د لارې نه خلکو ته خبرې کولې چې هغه د افغانستان د قوانینو سره او د یو ملک د هغه موضوع اصول سره د حسن هم جواری د ګوندیتوب دې اجازه نشته موږ په دې پوهیږو خو خبره اصلا د ما پاکې ده او د ما پاند باندې بهتره خبره د موږ دولت ته دا ده چې دوی باید دغه یووالی چې په کوم شکل دوه راغلي دي ځکه دا د یو بل چا په فرمایش او د یو بل چا په قومنده باندې جوړ شوی دولت دی چې دا دولت مثال افغانستان نه دی لیدلی او نه دلته پخوا باندې راغلی دی دا خلک باید د دې ملک د لوړو ګټو په خاطر د دې ملت او د دې مظلومو خلکو د دربدری په خاطر باندې او د افغانستان د هغه غوښتنو په ایزا چې موږ ته خپل قوانین ښیي د دې خاورې د تمامیت د ساتلو لپاره د خدای ومني رسول دی ومني قرآن دی ومني او دغه هره ورځ دا د موږ دربدرې خلک چې د یو کپ وچ ډوډۍ پسې ړندېږي درک یې نشته د دوی دا وچ الکونو ته او د دې خلکو مظلومیت ته د په سپک نظر نه ګوري دوی د دغه ملي یووالی واقعا د ملي یووالی سمبول وګرځي او دا د زړه د تل نه وکړي دی چا ښکار به نه شي دی چا تر تاثیر لاندې را نه شي دی چا د پیسو دی چا د مظالم او د سیاسي دوګماتیزم لاره ونه نیسي باید د خپل ملت ورته محترم یو د دې لپاره هلې ځلې وکړي چې تر څو په دغه حساس وخت کې او په دغسې بحران کې چې موږ ورسره مخ یو او موږ تباه کیږو د تباهۍ په خوا روان یو د دې بحران نه د دو تاریخي رسالت دی چې باید دا ملت وباسي او که احیانا وی نه باسي او دوی همدغه شکل باندې 50-50 ار شیخ ار څو خپل ډاله خپل سمت خپل طرف او خپل لیک تقویہ کوي نو دا پاینده کې به تاریخ د دوه مخونو توري او د ملت ته بیا د دوی ګریوانو به د ملت د لاسونو نه خلاصي ګو دا ملت باغوي محکومه یو ایران هم ځینې خطرونه مرکز څنګه شي لال پروان سه بیا دا ونه کړه تاسو هم خپل خبرو کې سن اسه ورته اشاره وکړه ځینې خطرونه د ځان په دغه باندې ګوري چې دغه د لمندرولو لپاره دوی په هڅه کې دي یا نفوذ غواړي په افغانستان کې لا پیاوړی کی څه په کار دي خپل ډاکټر صاحب عبدالله ته چې په دغه چارواکو سره د لیدنې پر مهال هغه موضوعګانو باندې بحث وکړي خو خبره دا ده چې اصلا ډاکټر صاحب عبدالله ما پاول کې د خپلو خبرو په شروع کې دا خبره وکړه چې ډاکټر صاحب په پوهه او سیاسي ځیرکتیا پورې اړه لري هغه ته به دا قناعت ورکړي دا چې وی غواړي او دا خاور او دا خلک ورته محترم وي او خپل مسولیت یو بوري پرځ وګڼي
نو چې دې بیا دا صلاحیت نه لري اېدا سره بیا دا توان مندي نشته نو بیا ولې دې ملک نمائندگی کوي ولې بیا دې ملي یو ولې حکومت یو سر جوړي وګوري لوخمانی صاحب دغه دې پیخ رامنځته شوی دی اجرایی رئیس ګمارلای هغه ریاست جمهوری لري کړی رئیس جمهوری څوک ګمارلای هغه بیرته اجرایی ریاست یو بل سره دغه اختلافات شته نو څه فکر کوئ چې په دغه سفر کې به رئیس جمهور به هم له ډاکټر صاحب عبدالله سره ډېر موافق وي زه خو ایما پاکده باندې زه خو اوس دغه نږدې وختونو کې چې ځینې نښې نښانې وینم داسې لږ امیدوار کوي مې چې دا خلک متوجه دي خپلو ځکه د ملت نیوکو ته د ملت د هغه پوه او د زیرکو خلکو د خولې ناوزې د اوازونو دو ته رسیږي مستقیما په دو نیوکې کېږي د ټول ملت د خوا نه د ملت د هغه نالوستې قشر نه نور سیاسون خو پرېږده په ځای باندې دا خلک یو څه اندازه تر یو حده پورې خپلې غلطۍ او خپل اشتباه ته متوجه دي خو خدای دې وکړي چې دا کار رښتینی شي او په صحیح شکل باندې څنګه د ملت غوښتنه ده هغه چې دوی دا وحدت وساتي او د ملت ګټو ته ترجیح ورکړي د دې لپاره دوی صحیح کارونه مخته بوځي ښاغلی لقماني صاحب که وګورو له دې وړاندې د افغان کډوالو د ستونزې لپاره د اجرایي رئیس معاون دویم معاون هم تللی و هغه په تېر ژمي کې چې پر کډوالو فشار و چې دوی وباسو له ایران نه څه فکر کوئ چې دغه ستونزې حل به لنډمهاله وي د محل لپاره به پرکار وشي او خبرې وشي. خوښ سلون خبره دا ده چې په هغه وخت کې چې حکوم د دویم معاون لاړو محقق لاړو بیا د محقق نه خپله دا د مهاجرینو وزیر لاړو دا یې لاړو په اغېزه کې تر حکومه هغه ده چې ما د رسانیو نه اورېدلي او ذهن ته مې رسېدلي دي نو هغه تګ راتګ یې چې و ځکه د تعلیم زمینه مسایده کړه تر دې حده پورې چې دونه به فیس هم نه اخیستل کېږي د مهاجرینو دپاره سهولتونه هغه کسان چې هغوی هغه د په اصطلاح د مهاجرت هغه کوم سند منت چې دوی ایرانیان ورکوي مجوز یې قانوني مجوز یې د هغوی د ورکړې دپاره مې هغوی امادګي وښودله نو دغه کارونه تر هغه حده پورې چې موږ یې اورو د دوی خلک تللي دي خپله د بلخي د مهاجرینو وزیر او محقق دوی د رسنیو د لارې نه د ملت ته اطمینان ورکړی دی او د هغې خلکو او خلکو نه د هغې خوا نه بیا چې دوی تللي دي دوی د سفرونه وروسته بیا داسې علني لکه پخوا په قسم باندې چې کوم جنجالونه وو د مهاجرینو په باب کې او هغوی ته به یې را ایستل او ډیپورټ کول به یا د سرحد نه به یې راړول هغو ته به تکلیفونه وو یو څه اندازه چې د رسنیو د زاورم د پخوا په پرتله باندې کم شوي ډېره مننه کوم لال پروال صاحب یو بل مهمه موضوع په افغانستان کې چې پخوا خلکو څو دفعې دغه موضوع راپورته کړله افغان دولت هم د بهرنیو چارو وزارت له لارې دغه موضوع تعقیب کړې ده د سوریې په جګړه کې د افغانانو شتون حتی په فیسبوکونو کې ځینې ویډیوګانې هم ترلاسه شوې دي چې دوی په خپلو خبرو کې ویلي چې موږ د ایران د حکومت له لورې رالېږل شوي په سوریه کې د داعش پر وړاندې جنګېږي دغه موضوع به هم تر بحث لاندې ونیول شي وګوره زمونږ مشکل ځان له په دغه کې په ایران او په سوریه کې نه زمونږ مشکل بېخي سر تاثری دی دې نه ستر هم بېخي ډېر لا پراخه دی او نن افغانستان هغه سرخلاص دی چې هر طرف نه پکې هر سړی لاس وخپې وي او دا هر څه د خپل خوښې په خاطر باندې چې څه اړه وغواړي هم هغې دپاره هلې ځلې کوي موږ نن د دې وسه او توان نه لرو چې موږ د هغه افغانان چې لاقلن هغه سل زره افغانان چې زموږ خارج ته تللي دي او بیرته د بیا ګرځېدلو لپاره یې زموږ دولت علاقمندي ښودلې ده د هغې لپاره هلته زمینه برابر کړو هغه خلک په دې باندې قانع کړو جرمنان په دې باندې قانع کړو یا فرانسوان په دې باندې قانع کړو چې دا خلک عمل ته دغه کې ده او وساتي او د دوی لپاره هلته زمینه سازي وکړي څه خاصه دا چې موږ په دغه کې په ایران کې او یا ایرانیانو سره موږ د سوری د نظامي ډګر په نظامي ډګر کې زموږ د افغانانو موضوع د هغه په یاد زمنګ د دغه نه د وسو د توان لري لري خبره ده ډیره مشکلات لري خو سره د ټولو خبرو نن افغانستان د ټولو خلکو لپاره او په ماده خاص ډول باندې زمنګ د دغه د افسایګان لپاره د بخي سرکلاس دې ګرځېدل دي او دوی چې څه غواړي په افغانستان کې دغه لپاره دغه کې د حالې ځلې کې او دا وطن نور د دې توان په دې کې نشته د تر څو پورې چې هغه درایت او خلاقیت کوم چې د رهبرۍ ته لپاره دغه دا وړ دی او د رهبرۍ د هغه درایت او خلاقیت چې باید رهبرۍ ولري د وطن رهبرۍ کې سلطمندي کې هغه خلاقیت او درایت له اوسه پورې زموږ د خلکو نه رسېدلي ډېر افسوس باندې
دیو خبره ته غواړم چې اشاره وکم چې سره دې چې زمنګ د ټوله خبره ټول امکانات په اختیار کې هم شته ولې بیا هم مون سره هیڅ شنه شته دې هغه څه ده ثواب وګوري یو خدا دې چې مون په خپل باندې هغه خاص هغه کامل استقلال چې باید مونږ وترګو دې هغه په دې خاطر په دې معنی باندې چې مونږ په افغانستان کې د اوسه لوخې وادونو ناظرین دغه د مشاهدین او دغه اوسه لوخې وادونو په افغانستان کې په شکل د اشکالو باندې په دې کې دغه د صحیح دی په زمونږ پر رهبرۍ کې زمونږ په نظام کې زمونږ په سیستم کې زمونږ په نظام کې زمونږ پر رهبرۍ کې په هر څه کې د دوی له مشورې ده زمونږ هیڅ چارواکي بدون د دوی له سلام مشورو پرته څه نشي کولای دقیقا زمونږ یعنی ما یعنی تاسو وګورئ فکر وکړئ چې مونږ دغه نظامي عملیات هم چې سرته رسو ما تاسو ته یو خبره کوله تاسو قطر له زمونږ خبره کړه ما ولې چې تاسو خلک زمونږ نه پوښتنه کوي چې تاسو لپاره څه جالبه ده تاسو دغه ګورئ دا د کرکټ لوبي او د فوټبال لوبي تراسه سي آلته چې افغانان په وینو کې لمبيږي تاسو څه علاقه مندي لري دې خبره لپاره زمونږ وطن زمونږ یو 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 ولایت یو ولسوالي سکوت کوي سکوت کوي د خدای لپاره زمونږ ولسوال زمونږ د ولایت امیر والی او یو پراست زمونږ جمهور رئیس دغه به تفاوت دی زه نه خایم چې هغه ورته قابل دی دغه ولا کوسیږي د دې ولا کوسیږي سره په دې باندې یو فکر وکړي چې ولې یعنی دلیل دې خبرې څه ده دلیل دا ده چې موږ په دې باندې پوهیږو زمونږ مشران په دې درایت ولري چې دا رهبري وکړي یا سازمان دی وکړي ولې یو څه طرف فشارونه هم شته دغه بیرونی فشارونه د دې وسیله شوي دي چې زمونږ په دغه کې په کارونه کې یو سلسله نواقص او کمبوتي ماسه راولي او هغه علت ده چې نن په دې وطن کې دغه جنگ ورسته بولي دغه کېږي دا زیاتیږي سره دې چې موږ په دې متيقن نه یو چې دا جنگ باید دومره شدید شي چې د تیرو تاریخونه زمونږ دغه کې د زمونږ بیا وروسته سولې خبرې هم روانې دي موږ په دې مطمئن یو چې جنگ ورسره بولې په دغه شي دا سوړ شي خو جنگ به دوامدار اوسيږي دوامدار اوسيږي او دا جنگ لمن به کېدې شي سو کله نور هم دوام وکړي او دلیل دا ده چې زمونږ په دې کارونه کې د خارجيان دغه لري مستقیمه مداخله لري او هغه دا حالت نه پرېږدي چې زمون اشخاص او افراد زمون رهبری ورګان لن پروسه تاسو مخکې بکنه غواړم لوخمانی سی بيدونه وکړه چې چا بهار بندر او تاسو خپل هم اشاره ورته وکړه چې دا هغه بندر دی چې د دې لارې نه افغانستان کولای شي چې ډیر په اسانۍ په لنډه لار باندې خپل اموال هم صادر کړي هم وارد کړي ایران هم بعض وختونه کومنګ تاسو د نفط تراشو تیرو تراشو غاز تراشو بعضی وخت کې په افغاني تجارانو باندې چې کله دوی تیل راواردوي ځینې بندیزونه لګوي نو د دغه بندر د پرانیستلو په موخه چې کله ځي اجرایه رئیس دغه پرانیزي دغه ستونزې به له منځه لاړې شي مکمل ډول باندې د دې په خاطر باندې زه یو بل خبره ته غواړم چې اشاره وکړم وګورئ موږ ایرانیانو د دې نه مخکې غوښتل چې د ټاپي پروژه د ای افغانستان لرنه بلکې د ایران لرنه افغانستان دغه ته پاکستان ته باید دغه شي دا وغځول شي آلدا چې دغه پروژه اوس د افغانستان لرنه د پاکستان لرنه دغه ته هینتزي دغه مشکل هم دغه نشي زغملې ایرانیان زغملې نشي او دغه یغه امکانات اقتصادي امکانات چې غوښتل چې پلاس باندې راوړي دغه امکانات لاسته نو په دې خاطر باندې دلته ایرانیانو یو علم دغه د غټي دغه کړی دي د خپل لاس ور کړی دي دوی د خپل غټو تر لاسه کولو په خاطر باندې او هغه خپل هدفونو ته رسیدو په خاطر باندې یو شچل فشارونه په افغانانو باندې دا جاری ساتي ترې وخت پورې دا جاری ساتي یو شچل فشارونه لکه څنګه چې په ایرانیانو باندې یو شچل فشارونه سره دې چې یو څه بندیزونه د منځ تللی دي د بهرنیو لخوا ولې یو څه سره پاتې دي همدغه څه په افغانستان باندې هم یو څه سره بندیزونه یو څه سره فشارونه د ایرانیان نه تر ایرانیانو اته د دوړو ګمنډیانو لخوا د فشارونه موجود وسیږي تر څو پورې چې د دوی ګټه دغه وسیږي دا تمویل شي او دوی خپل څه چې دوی غوښتنې مطالبې دي دوی هغه ته ورسیږي دلته هغه څه چې اساسي او باریکه نقطه ده هغه دا ده چې من غوړو دغه څه خو چې ایرانیان غوړي یا پاکستانیان غوړي دا خدای خبره ده هر هغه څه چې افغانان غوړي هغه څه دي من افغانان د اتفاق غوړو اتحاد او اتحاد غوړو د خپل وطن د ازادي او د استقلال د حفظ او د امنیت د تامین په خاطر مالي حال دا چې زموږ په وطن کې وښم د سې شېلې شته د خفي او قواري شته چې د مولا او د امي او د بل تر مال نه دي د غازی امان الله خان دغه کې دا
خبری کی او هغه په شکل داشتاله باندې په یو نوم بل باندې بدنامه یو یا ډیر یعنی د دې شامن د سیاسي خبرې شته نو په دې خاطر باندې موږ ویر لرو د دې نه چې مبادا چې یو طرف نه په افغانستان کې د مجاهدینو د ترنوان لاندې یو غټه شورا جوړیږي هغه استقامت باندې د یو چا په اشاره باندې بل طرف نه په دغه کې په شرقي طرف باندې دلته د طالبانو یا د اشاره په مقابل کې بل یو حرکت دغه کې د مستر عزیز دا په خپل باندې دغه سوالونه دي چې د خلکو ذهنیت دغه کړی دی یو تشویش او رواني فشار باندې راوسته دی مننه کوم البورا سے بے بخول خبر تے غمور کے پامدا کا پختن مکاغل لقمانی صاحب نم کوم د چا بہار د بندر د پرنسلو ل عمل د افغانستان اقتصادی ستونز تر کومه کچا حال شي کو ګرو پاکستان هم کله چې سیاسي اړیکې زمون خړې پړې شي دوی پر اقتصادی برخه کې پر افغانانو ډیر فشار راوړي حالانکه ایران هم پامدا کا شکل لے علی خیر صاحب ما پاک د پام باندې خبر پدې کې د جلا خبره د سیاست بعض دا سیاسی شنون کې د زی تعریفی چې خپل سیاست دی ګټو جګړه ده د مفادو جګړه ده ایرانیان خو د خپل ګټو د لاسته راوړلو لپاره د خپل مباتاتو د لاسته راوړلو لپاره د خپل منافعو د ساتلو لپاره هغه به کوشش کوي ګنه چې په شکل د اشکالو باندې دوی خپل منافع ترلاسه کړي خو دلته په کار مونږ ته دا ده د مونږ مشرتابه ته د مونږ رهبرانو ته چارواکو ته دا د چې دوی باید خپل داسې سیاست غوره کړي چې دوی خپل منافع خوندي وساتي او دا ملت دا ملک په دغه د عرصه د تجارت کې او د اقتصاد په عرصه کې داسې وساتي چې د پاکستان په قسم باندې ایران ورنه استفاده ونه کړي کنه کېدلی شي بخښنه غواړم لقمانی صاحب کېدلی شي چې ځینې د خلیجي هیوادونو دغه اموال چې افغانستان ته واردېږي په د ایران په لاره اکثریت وي دغه ستونزې افغان تجارانو ته شته په دغه لاره باندې چې د هند له نه به اموال ځینې راواردېږي دغه ستونزه به کاملا حل شي زما په عقیده زه خو داسې ویم چې په یو چا باندې یو څه تیر شوي وي او نوی حالت سره مخ کېږي هغه زاړه د تجربه ده د هغې نه په استناد او د هغې نه په استفادې باندې د رد سبا دپاره باید داسې تصامیم ونیسي چې هغه کار تکرار نشي او که بیا هغه تکرارېږي نو بیا د دغه نویو خبرو د دې کارونو کول کوم مفاد او پایده نه لري که نه موږ باید کوشش وکړو د موږ مشرتوب باید هر اړخیزه هلې ځلې وکړي چې سهولت رامنځته کړي البته په داسې شکل باندې چې د هغوی مفاد هم خوندي وي او د موږ هم خوندي وي ځکه موږ ګاونډیانو ته داسې نه کوو چې موږ د ګټه وکړو هغو د زیان وکړي نه موږ وایو چې متناسبه ګټه داسې ګټه چې د موږ عزت او حیثیت او هغه خپل کوم د ګاونډیتوب اصولو حق چې دی یا بین المللي نور هم دی دا هم خوندي وي او د دوم خوندي وي او د دې تر څنګه خبره دا ده چې اوس موږ یو تعداد کسان که هغه بیرونی خلک دي او که په داخل کې دي ځکه دغه داخل کې چې کومې کړۍ اوسیږي او کوم کسان دي هغه که په ځوان کول کې دی که په زړهپالو کې دی که په دینی حلقو کې دی او که په ملکۍ او په نورو خانیو په دې سیستم کې دی هغه د بیګانه او د اجانبو نه روزل شوي تربیه شوي او د هغو د ګټو او د هغو د منافعو دپاره په دې ملک کې کار کوي اوس د موږ همدغه کړۍ دي او همدغه حلقې دي چې همیشه غواړي چې افغانان د افغانانو مشاهیر د افغانانو مشران د افغانانو هغه نومیالي خلک چې تاریخونه ورباندې ویاړي او د افغان ملت حیثیت او وقار یې لوړ ساتلی هغوی ته د بدنامۍ یا د سپکاوي یا د بل څه وکړي خو اصل د دغسې اشخاصو پر وړاندې باید ولس څه وکړي د دې اشخاصو په وړاندې باندې د دې ملت او د دې ولس مسؤلیت دی مکلفیت او وجیبه یې د ملي امانتونه دي دا خلک هغه څوک چې د موږ مشر ته مثال د کافر او یا د بل او یا د بل لقب ورکی اصلا دغه الفاظ په خپل پامغه خلکو کې وجود لري چې مسلمان ته لفظ د کفر کې کنه نه خبره نه بل ته خواته نه یعنی مقصد همدغه حل زل جدانن من ګور سره مخ یو خدا دې همدغه څه کړی او همدغه څه حلقو چې د بل چا د پاره د پردوی د پاره کار کوي په خپل ملک کې مثال خپل ګټې د بل د ګټو نه قرباني خپل قهرمانان خپل مشران د نورو د خلکو نه چاوی بالکل د قهرمانی په درشل نه جوړ داخل شي دی هغه عزت او درناوی کې او دوست پکاوي کوي کمنګ هم دغه حال وي او من مثال دغه ته متوجي شو چې خپل مشاهیر او خپل خلک وستایو دی هغه درناوی عزت او کالبته د حقیقت د مخینه په دروغ نه
څوک چې په کوم عمل باندې د کوم عمل مرتکب شوی وي او هغه تاریخ ثبت کړی وي د تاریخ په پاڼو کې قرار لري وجود ولري هغه څوک خائن وي خائن دی او چې څوک صادق وي هغه صادق دی دا چې ته صادق ته د خائن لقب ورکې او خائن ته د صادق لقب ورکې دا نه افغاني غرور بنې او نه ملي مفاداتو سره راغلی او نه زمونږ ارزښت ستاسو نظر دی روسی پختنه پاړه لتا سن پختم په لنډه توګه کتاب سورته وایي چې په سنی حالاتو کې د ډاکټر عبدالله سفر ایران ته غټل لري ځکه چې ایران او سعودي اړیکې ډېرې خړې پړې شوې دي چې دوه هیوادونه په افغانستان کې نفوذ هم لري په لنډه توګه کې راته ما مخکې در طرز وکړي چې د من د اجرایوي رئیس په سیاسي پوهه او د خپل وطن او د خپل خلکو د ملي منافعو په نظر کې نیولو سره او هغه مسؤلیت چې دته د اجرایوي رئیس په شکل باندې ورکړل شوی ده او دی د هغې د مخې نه مکلفیت لري چې د دې دواړو مملکتونو سره داسې روابط عیار کړي چې د موږ ملي منافع متضرر نه شي او موږ د هغوی د لاس اله ونه ګرځو بلکې موږ خپل اهدافو ته د خپل تاریخ او د خپل ملي مسؤلیتونو په رڼا کې خپلو اهدافو ته ځان ورسو او د هغو سره خپله دوستي خپلواکه هېواد صفت باندې ډاکټر عبدالله ته څه پکار دي وګورئ چې د ده سفر زموږ دپاره مشکل ساز نه دی موږ نه وایو چې دغه سفر دی دغه منفي تاثیرات ومول موږ دا وایو چې د دې نه بعد مثبت اثرات دغه شي رامنځته شي او هغه مثبت اثرات په دې معنی چې زموږ ارتباطات د ایران سره لوس چې ایران د روسیې سره او یا داسې وایو چې شانګهای په تړون کې شامل هیواد دی نو کېدای شي د روسیې په راهنمایي باندې یا د هغې په وساطت باندې یا د هغې په وسله باندې کېدلی شي د خپل هغه زاړه ارتباطاتو ته سر د نوې نه بیا یو فکر کړو کې او د افغانانو سره دغه زړه مناسبات له سعودي سره بیا کې سره پړینې شې د افغانستان بیا په هیڅ وجه باندې موږ د دې په خاطر باندې چې موږ وګوري د دې مخ کې موږ روسي ته د زموږ مشان روسي ته سفر کړی دی دا غوښتنې د صلاح او د مهماتو د غستلو غوښتنه کړې ده دغه د کفتر غوښتنه کړې ده دا د دوی حق دی مننه کوم نو حق دی ولی هر هغه څه چې زموږ حق دی د زموږ خلکو موږ د سوي شي د افغانان د امنور او خیر او بیدار شي چې نور دی د کفتر کې انګریزان د دې وطن نشتلې دي کفتر کې روسان د دې وطن نشتلې دي اوس دغه تجربه دغه کې ده هیڅ کې نن د وطن ته دغه وصول وخت وادونه راغلي دي د دوی د بودن او د شتون د استفاده او دوی سره دي دوی سره د لاخره یو سهمه مهنګي او سن نږدې کې هر غصه چې د موږ د وطن او زموږ د خلکو په خیر باندې د دین استفاده وکي ډیره مننه ژوندۍ اوسئ ښاغلی استاد ګل محمد لقمانی او ښاغلی هلال لال پروال صاحب ډیره مننه سلامات اوسئ درنو لیدونکو له تاسو هم مننه کوم چې تر دا مو له موږ سره ملتیا وکړه د الله په امان